د نوی نظام یا اسلامي امارات په هیواد کې د دوهم ځل له واکمنېدو کابو 15 میاشتې تیریږي. په دې 15 میاشتو کې څه شوي؟ پرمختګونه څو و؟ ستونزې څه وې؟ خلک څه غواړي؟ د نوي حکومت پالیسي څه ده؟ له نړۍ سره د تعامل موضوع تر کومه رسېدلې؟ له امارت څه غواړي او اسلامي امارت څه پلان لري؟ په اړه به یې په نن ځانګړې مرکه کې د خوست ولایت د کوچیانو له یو قومي مشر رمضان کوچي سره ځانګړې مرکه ولرو. سلام، وخت مو په خیر. زه قیوم یم، تاسو سره همدا شپه ځانګړې مرکه اورې. کوچي صاحب، تاسو ته ځانګړې مرکه کې هرکلی کوم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ګران ورور، اول تاته ستاسي مصر تابوته ټول اوریدونکو ته ټول لیدونکو ته هر څه نه مخکې د جناب رسول الله یو توپه وړاندې کوم چې عبارت المغنا السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مننه. پیل به له دې وکړو چې تېر جمهوري نظام ولې وپرسید په داسې حال کې چې له دوی سره بهرنۍ مرستې وې، بهرنۍ ملاتړ هم ورسره و، ولې وپرسید؟ د یو قومي مشر په حیث مو نظر څه دی؟ زه شیخ محترم یو قومي مشر یم. زه چې کومې خبرې کوم الحمدلله دا زه چا لپاره نه کوم. زه خاص الله د رضا لپاره. هغه پښتو کې یو متل ده، وایي مېړه مړ کړه خو مېړانې به نه وژنې. زه دا یوه خبره کوم چې تېر نظام چې دا 20 کاله دوی په واکمنۍ کې وو، دا ټولې دنیا ته معلومه ده. دا خو هوښیاران خلک څه کوي؟ ډېره ناپوهې او سادهګانو خلکو ته دا خبره معلومه شوې ده چې دوی سره په میلیاردو تقریبا چې سلو میلیارد پورته راځي، دومره اقتصادي کومکونه دوی سره وو. دغسې په څنګ کې ورسره نظامي کومکونه وو. په دې څنګ کې تقریبا 100,000 کم زیات 50,000 نظامي قوتونه د خارجانو ورسره وو چې په مجموع کې د ناټو قواوې ورته ویلې. په سر کې امریکایان وو، او په مغه کې ځینې ورسره اسلامي ملکونه وو، او خپل درې نیم لکه کم زیات دوی خپل اردو پوځ پلس لرل. او دا ولې ناکام شو؟ ولې دا نظام سکوت وکړ؟ د دې وجې چې یې وه، د دې دلیل چې یې وه، دا به زه تاسو ته واړه مثالونه ووایم. اول خو خدای پاک په خپل قرآن کې فیصله کړې چې بیا د رحمان بابا یو شعر ده، وایي چې الله د سره مال نه وي، انسانه که له خیر د سره یې ته نه یې. عصر کې دوی سره الله مال نه و. ولې ورسره مال نه و؟ چې کوم یو وحشت چې دوی له خپل افغانانو سره ونه کړ، کوم یو ظلم و چې دوی له افغانانو سره ونه کړ، کوم یو زیاتی و، کوم یو دې رشوت خورګي وښیې، که ظلم وښیې، که وزل وښیې، که بندیخانې وښیې، که بې عزتۍ وښیې، دا دوی له خپل افغانانو سره. زه څو مثال درته وایم. ګورئ، قرآن دموږ د تاسې یو آسماني کتاب ده چې هغه 1400 کاله مخکې راغلی ده، خو یا دوی یا د دوی ملګري خارجانو. ګوره، دا یې ونه څه، دا خو له شکه وتلې خبره ده. دا خو په زرهاوه کسان وایي چې وو. ګوره، زموږ جوماتونه یې را بمبار کړه چې موږ تاسې د عبادتخانې جای ده. زموږ د تاسې دیني مدرسې را بمبار کړه، ختمې کړه. زموږ د تاسې په اردو باندې بمبارونه وکړه. زموږ د تاسې سیاسر یې په شهادت ورسولې. زموږ د تاسې سپین ږیرې یې په شهادت بې مجبه ورسول. ماشومان یې په شهادت ورسول. ته فکر وکړه، موږ تاسې مسلمانان یو، په مسلمانانو کې بیا افغانان یو. یو ورور چې د ورور کره ورځي، هغه یو ټوخای کوي، یو آواز کوي، وایي دما ورندار به بې ستره ناست وي، دا به دا خپل ځان سنبال کړي، زه به دا کوټې ته نه ځم. دوی ګوري، د شپې به 12 بجې وي، دغه ما د تا افغانان به ورسره وو، خارجان به ورسره وو، را بغلنه به پښتنه وه، دروازه به یې ماته کړه، کور ته به ننوتل. چا کومه بې عزتي وه، هغه به یې وکړله. بس زوی به د مور په مخ کې په شهادت ورساوه، مېړه به یې د خپلې کرې په مخ کې په شهادت ورساوه، چا څه بې زړه غوښتل، هغه صندوقونه وایي، بې عزتي به خو یې ځان ته ورسولې. دا یو وارې نه، دا په زرهاوو وارې. نو د دې لویه وجه دغه وه چې دوی ته خدای قهر او غضب وس. او بله دا خبره درته کوم چې دغه کامیابي چې راتله د افغانستان د اسلامي امارت، دا زه په یقین درته وایم چې دوی دا په زړه کې تصور هم نه راته د امارت، چې موږ به داسې یو دم دغه ټولې اردوګانې او دغه ټول دا ټول 40 ولایت او 300 ولسوالۍ دا به موږ داسې په لاسو ورځو کې نیسو. او نه دا د حکومت په زړه په فکر کې راته چې موږ به داسې زر سکوت کوو. خو دا صرف د خدای تعالی یو امتحان و، د خدای تعالی یو کومک و چې له امارت سره یې وکړه او دا نظام سکوت وکړه. دا د دوی د ظلم، د دوی د وحشت، د دوی د غلا، د دوی د کبر او د غرور وجه وه چې دغه سکوت دا هماغه وکړه، دا تېر نظام او امارت کامیابی وکړه. تاسو وویل چې د بهرنیانو په مرسته دوی ظلمونه کول،
دوی شل کاله دوام وکړ، څه کم شل کاله ورسره اوس اسلامي امارات واک ته رسېدلی دی. د ځینو سیاسونو په وینا چې جمهوریت ملي مشروعیت درلوده، نړیوال اوس له اسلامي امارات ملي مشروعیت غواړي. دلته ملي مشروعیت څه دی او ولې بیا اسلامي امارات نه لري؟ څه دا یوه خبره درته کوم، لکه تا چې خبره وکړه چې مخکې دلته یو جمهوري نظام و، اوس یې په دې څنګ کې امارات راغی، فرض که بیخي هغه جمهوري نظام د دوی په خوب او په فکر او په خاطر کې هم نه راځي. په خبره دې سر خلاص، د دوی هغه خپل نظام لکه دا نوم یې زور کړی ده، خبره دې سر خلاص. دوی اوس دا نظام جوړوي، دا یې دې په خاطر جوړوي. دوی په دې ښه پوهېږي چې په افغانستان خو داسې نه ده چې د سلو کالو د زره کالو تاریخ لري، دا خو دنیاوال وایي چې 15000 کلن تاریخ لري. بیا دې موږ دي تاسې په ځوان منلې دې مخکې چې څومره نظامونه راغلي بغیر ظاهرشاه نه، چې هغه یو شاهي نظام و، ټول جمهوري نظامونه وو په افغانستان کې. خو که فکر دې کړی ظاهرشاه شاهي نظام جوړ کړی و، وخت د سپین ږیري نه پوښتنه وکړي، هغه به درته ووایي چې ما اتیا کاله عمر ده، خو په ځوان کې ما څلوېښت کاله د ظاهرشاه په وخت کې آرام یې تېر کړی دي. نه مې له هغه نه مخکې آرام وخت تېر کړی، نه مې له هغه نه وروسته آرام وخت تېر کړی دی. نو وجه یې چې و چې هغه شاهي نظام و، د چا مداخلې نه وې، د چا فرمایشونه نه وو. لکه تېر حکومت کې ته فکر وکوې د خدای دپاره چې یو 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 ریاست جمهوري بو، که د عبدالله سره د نروا خبرې اشرف غني منلی، اتي به ښه و که ورسره منلی، اتي ښه و که نه منلی، اتي به سپیدار ماڼۍ کې کېناست، وایي زه ځان ته رئیس جمهور یم. دا یې وجه یې دا وه چې دوی دغه نظام په زړو کې او په فکر کې نه راځي. دوی غواړي چې یو داسې نظام وي چې هغه مکمله توګه یو سړي له کومندې نه لاندې. خو امریکا او ایران هم جمهوري نظامونه لري، ولې آرام دي؟ زه داسې وایم چې که پام دې کړی، د ایران نظام هم داسې نه ده. افغانستان ته خو ښه دی، خلک آرام دي، بندیزونه به وي، خو دومره کورنۍ جګړه نشته، دومره ناامني نشته، فقط اقتصادي بندیزونه دي، نور خو کومه جګړه نشته. اما په شرط دې چې هلته اوس هم جمهوري نظام دی، ټاکنې ترسره کېږي. اصل کې محترمه، دغه څلوېښت کاله چې ووتل، یا خو د افغانانو فکر او سوچ و، دا ټول په جنګ کې رالویست، په مار کې رالویست، خبره دې سره خلاص. نو اوس دا طالبان دا غواړي چې له دې نه مخکې دغه دغه تر د نجیب له وخت نه راونیسته، د نورمحمد تر کې له وخت نه راونیسته، تر دغه اشرف غني له وخته پورې، دا شایي چې د ډېرو خلکو په لاس کې دغه ریاست یې بولي، جمهوري یې بولي، شاهي یې بولي، دا کار نه ورکوي. یعنې دوی چې دا کوم فکر ده، د هومره د قدرت طلب هم نه دي، لکه دا دوی چې دا راوستلې ده. خو په دې کې افغانان نه شي کنټرولېدلی بغیر له دې ټکي نه چې دغه نظام دې اوسړي په لاس کې. د دې وجه دلیل ده، یو امریکایي نظام ده، یو ایرانی نظام ده، یا پاکستانی نظام ده. نو هغو خلکو خو تا ته خپله معلومات کېږي، نو هغو خو ستاسو مقصد دا دی چې نظام باید خپلواک وي، آزاد وي، خپلواک وي، د یو چا تسلط لاندې. تاسو جګړه یاده کړه، د جګړو ښه مخنیوی تعلیم کولی شي، ښوونځی کولی شي، پوهنتون کولی شي. اسلامي امارت پنځه میاشتې کېږي واک ته رسېدلی، تر اوسه پورې دوی پوهنتونونه نه کړل شروع، تر اوسه پورې پوهنتون نه دی شروع شوی. په دې اړه ستاسو نظر څه دی؟ زه حاجي صاحب داسې درته ویلی سم چې که فکر دې کړی، یا سړی خوندې منډې لري، څوک چې چاته یو خور ورکې ودی او دوست ورته وایي چې دا لور په څلورو میاشتو کې شکې ودومه، په څلورو میاشتو کې یوه نجلۍ یوه خور نه جوړېږي. څه چې تېر ټول شرایط د پښتو په حساب یې برابر کړي او دوست یې ورواده کړي. دغه وخت د افغانان داسې دي، زه اول ځان ښیم، بیا افغانان ښیم، بیا زه پخپله کوچایم. دوی هغه د یوه کوچي فکر کړی ده، پخوا د موږ کوچیانه وایي کډې بار وي، بیا وایي ملا هلکانو ته سبق وایي، بیا ورته ویل چې دا شي کې وایي، دا اوړ کې ته سبق ښیي، وایي ده د خپل بچای لاس را ونیو چې ملا صاحب زموږ نه کډې ولاړې، دا زوی مې زه را ملا کړه. نو تا خو د کډې په باردو کې خو زوی نه ملا کېږي، دا خو وخت غواړي، دا خو انتظار غواړي. نو زه دا یوه خبره درته کوم چې دغه شی څه ده، دا به اتمن کېږي. حاجي صاحب، یو خو دنیاواله په دې باندې شل کاله دېرش کاله مخکې دا فکر کړی چې افغانانو ته به درې شیانه غواړي. دا دوی خپله پرېکړه کړې، له خپل ځان سره یې کړې ده، خو ځان سره یې ساتلې ده. افغانانو ته غوسه نه وایي چې موږ تاسې دا دسیسه جوړه کړې ده، راز دی، دا راز ده. دوی کوشش دا کوي افغانانو ته درې شیانه غواړي. دنیاوال هغه کار څوک کوي، که موږ سره ګاونډیان یي، که هغه له موږ سره نور خارجي ملکونه یي، که اروپا ملکونه یي، یو افغانانو ته تعلیم او علم نه غواړي، یو د افغانانو یووالی او اتفاق نه غواړي، او یو د افغانانو اقتصاد قوي نه غواړي.
که فکر دې کړی چې په دې درې شانه کې یو شی کامې دا دوه شیان پرمختګ نه شي کولی چې په ملک کې علم وي تعلیم وي اقتصاد کوي او یووالی وي اتفاقي بیا به دا کارونه مخې ته ځي نو دا معلومه خبره ده چې دنیاوال موږ ته علم نه غواړي خو یما خپله دغه اوسني عمارت نه زما دا هیله ده چې تاسو په دغو درې شیانو باندې ډېره توجه وکړئ چې علم ته تعلیم ته ډېره ترجیح ورکوي له هر څه نه مخکې او که نړیوال نه غواړي افغانان خو تعلیم افغانان خو ضرور ما در ته ویل چې یو سړی یوه خور یوه لور یوه مور یو ورور یو بچی یو لمسی چې هغه د چا حق او حقوق پېژني هغه به د تعلیم لره یې پېژني اوس پوه شي نه شي پېژندلی او بل تعلیم یې چې وکړي هغه به دې پوهېږي د وطن ګټه ورسره معلومېږي د وطن تاریخ جغرافیه ورسره معلومېږي هغه د ګاونډي وو د ورور د سپینګیري وو د ځوانو د ماشومو د سیاسري حق او حقوق ورته معلوم کېږي خو د هغې ذهن خلاصوي نو درې شانه ته زموږ په اوله درجه کې ډېر ضرورت ده چې علم او تعلیم دا له هر څه نه مخکې ورته اشد ضرورت دومه درجه کې د افغانانو یووالی په دوهمه درجه کې د افغانستان اقتصاد قوي کول چې هغه له هرې لارې چې د افغانستان اقتصاد په پښو باندې ودرېږي خو په دې درې شانه کې یو شی کم یا دوه پرمختګ نه شي کولی ستاسو اقتصاد یاد که اقتصاد د یو هېواد د ملا تیره حیثیت لري په افغانستان باندې په اوس وخت کې د نړیوالو لخوا بیا په خاصه توګه د امریکا د متحده ایالاتونو د جمهور رئیس بایډن لخوا ځینې بندیزونه وضع شوي دي د قومي مشر په حیث څومره د افغانستان لپاره ضروري زیانمن تمامېدای شي او په دې اړه نړیوال باید څه وکړي له افغانستان سره په شرط دې چې تېره شل کلنه جګړه کې د دوی لاس وو ځکه دوی جمهوري نظام دوی تقویه کوو ستاسو په دې برخه کې به مو غوښتنه او ویل څه دي زه چې امریکې کوم بدیزونه ولګول او تېر حکومت سره یې کول او اوس یې نه کوي یوه وجه خو یې دغه ده چې دا خو تاریخ شی پرت نه پرېږدي ما لکه مخکې زه درته وویل چې دوی دلته په ډېر غټ کوتو په ډېره غټ جذبې سره راغلي وو او ډېره غټې ارماندو سره خارجیان راغلي وو افغانستان ته هغه په نظامي جنګ کې هغه ارماندونه کور ته ونه وړو هغه یې ګور ته وړو ناکام شو دنیا ته وشرمېدل بې عزته شول تباه شو په زرهاو امریکایان مړه شو په زرهاو زخمیان شو په میلیاردو ډالر مصرف شو په دنیاواله ته په شرمو وشرمېدل دې کې خو ځان ناکام شو اوس دوی ته یو چانس ورپاتې ده او د افغانانو دپاره یو امتحان پاتې ده په یو امتحان کې چې هغه نظامي امتحان خدای تعالی کامیاب کړ یو اقتصادي امتحان پاتې ده په افغانانو چې اوس امریکایان یا د هغه په څنګ کې ملګري یا اروپایان کوشش دا کوي چې په افغانانو باندې بندیزونه ولګوي د بندیزو له لارې دوی ته داسې یو سیکولر نظام راولي نه مسلمانان نیم اسلامي نظام ومني او نیم داسې ترتیر چې لکه ځینې اسلامي ملکونه تا ته معلومېږي د دې وجه دغه ده چې دا یو امتحان ده خو زه دا اطمینان درکوم دا زه اطمینان درکوم چې دا به لا پنځه میاشتې لا به یو کال یا به دوه کالی دا به اخر ټول متېږي له هر چا نه زیات کومکونه به دغه خارجیان د افغانستان سره کوي او زه یو مثال درته وایم ما له علم نه اورېدلي چې د نمرود په وخت کې داسې یو کاتي راغله کاپیران وسیان وو د هغوی اقتصاد برابر وو مسلمانان ډېر ضعیف وو نو ابراهیم علیه السلام خلک به ورتل دغه د مسلمانان به ورتل نمرود به کومکونه ورکول یو وخت شی به ورکاوه خپله بچیانه ته به راوړل نو یو ورځ د ده خلخانه مای وږي تږي در به دره ده سوچ کړی خو ته ورسه دا بچیانو ته دا شی راوړه څه ورغی او نمرود خو پېژانده هغه شرطونه پې کېښود د دې شرطونه وو چې هغه له اسلام نه وتل وو وایي که دا شی منې نو زه تاته هر څه درکوم که نه منې نه درکوم ورته ویل ما هغه هلته صبر دا زه نه منم چې راغی تو خپله بچیانو سره وعده کړی وه چې زه بچی راوړم راغی د وخت وسایل ورسره وو یا اوښ یا بل شی هغه بوج یې له خاورو ډکې کړي به اوښ یې بار کړي یا دې په خره بار کړي دا چې دا به زه کور ته اوسم ما بچیان به مې وویني لږ به دغه یو پنځه ملټه به د خوشحالۍ احساس وکړي چې کور ته یې راوړه هچې ده ځان پټ کړه خو خاورې وې چې راغی بس هلته یا ویده شي یا په کوټه کې یا د وخت په وسایلو کې چې ګوري دغه لږ وروسته یې خپله بیبي ورته راغله جېږې کې وایي جګ څه ډوډۍ تیاره ده خو ده ورته وویل چې ډوډۍ به کومه خاص وایي خو تا را وړي وو د خدای داسې امتحان وو چې هغه خاورې هغه خپله بچیانو ته الله پاک وړو وګرځولې چې ده خپلې خدایي پاشایي نظام ومانه د کفار تسلط یې نه ومانه د هغو ظلم او وحشت یې نه ومانه نو دا زه اطمینان تاسو ته درکوم چې دا اقتصادي بندیزونه حتماً تاثیر یې کړی یم د تاثیر به لرم خو محترمه په یو زړه کې دوه مینه نه جایېږي او بیا پښتو کې یو متل ده وایي په یو لاس کې دوه هندوانې نه جایېږي چې ته الله سره مینه کې او عصري ژوند هم غواړې زه داسې وایم چې الله سره به مینه وکړو د الله رسول سره به مینه وکړو انشاءالله تعالی په دې څنګ کې الله پاک په خپل قرآن کې زموږ سره وعده کړې ده
چه ما ته تسلیم سه ما اومنه چوکی پیسې قدرت اشکو اسره ټول ما سره دی خدای په ټول کارونه برابر رزو دې ته تاسو ویل چې اوس نړیوال غواړي په خاصتن امریکا چې له افغانستان سره د تیرې نظامی جګړې وروسته اوس د اقتصادي له لارې د دوی څخه غچ واخلي خو دوی وایي چې زموږ غوښتنه په افغانستان کې د بشري حقونو مراتبه بیا په خاصه توګه میرمنو ته یا ښځو ته د دوی حقونه ورکول دي ایا رښتیا هم نوی حکومت بشري حقونه نه مراتوي او ښځو ته خپل حقوق نه ورکوي؟ زه یوه خبره کوم چې دا ښځې ته چې کوم حک اسلام ورکړی ده په قرآن کې الله پاک ورکړی ده چې دا دنیا ټول کپار سره کښېني یوې ښځې ته به دومره اکبار نه کړي لکه الله پاک چې ټولو ښځو ته په قرآن کې حق ورکړی ده خو صرف افسوس دغه ده زه اول ځان ښیم بیا خپل افغانان ښیم چې موږ نیم قرآن منو نیم نه منو زه درته دلیل واجه ښیم هېڅ څه په قرآن کې دا نشته چې ته خپله لور راواخله د پیسو په مقابل کې یې خرڅه کړه هغه پیسې راواخله په خپل جیب کې یې واچوه دا په یو کتابو په حدیثو کې نشته نه په قرآن کې شته دا په قرآن کې نشته چې ته خپله لور راواخله بې رضایته د پیسو په مقابل کې د دې ناخوښه سړي ته یې ورکړه په کار ده چې له خپلې لور نه له خپلې خور نه له یوې لارې نه یو پوښتنه وسي چې خورې ته پېغله سوې زه له چا سره واده کړم دا الله پاک رسول الله وایي دا غوانا نه کي خو دا د قرآن نه منل شو درېیمه درجه کې زه سړی مړ کړم زه له مړ کړم بیا په تېره په پکتیا کې په تېره په خوست کې بیا په تېره د موږ کام کې زه راولاړ شم په ظلم په واشه سړی مړ کړم بیا راولاړېږم خپله خور لور کې ورکړم دا په قرآن کې نشته زه خور لور له مانه ودېږي بېلېږي لکه څنګه چې زوی حق ته په پټي کې قرآن په خپل اندازه باندې خپلې خور لور ته حق ورکړی ده موږ په پټي کې حق نه ورکوو موږ د تعلیم دا موږ نه نیمه ځکه سلامه برخه هم نه ورکوو دا نه ورکوو او که بیا غواړي مرته په بده سترګه هم کتل کېږي بده سترګه ورته کتل کېږي نو زه دا یوه خبره درته کوم لکه مخکې چې ما وویل چې تعلیم په نرو په ښځه باندې ضرور ده له اندازې زیاته بیا په ښځو باندې تعلیم په دې ضرور ده ته فکر وکړه چې یو ښځه مریض ده یو عملیاتو ته ضرورت وي چې یوه ډاکټرې ته ورشي دا به ښه کاري که یوه ډاکټر ته ورشي دا به ښه کاري خو دا ډاکټرې ته ضرور ده یو نجونه دې ته دیني سبق وایي که یوه ښه حافظه د قرآن وي یوه زنانه وي چې یو پېغلې جنکۍ نامحرومه جنکۍ یو عالم ته ناستې دا به ښه کاري که یوې حافظې ښځې ته ناستې دا به ښه کاري نو دا هېڅ فرق د ښځې د نر په تعلیم کې نشته لکه څنګه چې تعلیم نر کولای شي یما امارت نه دا ورته درخواست ده دا مې ورته عذر ده چې تاسې د موږ خوندو مندو ته ډېره ترجیح ورکوئ د علم د تعلیم په باره کې او زه بیا خوندو ته دا اطمینان ورکوم چې تاسې دا ځینې خوندې چې په دا کابل کې مظاهرې کوي دا احتیاجونه کوي دا سرونه شکوي یو بد تقریب یې جوړ کړی ده دا نو داسې هم نه ده چې دا کابل په دا ملا او ښځې راجمع شوي دي دا یې دوی نمایندګانې دي دې ته یې واک وي اختیار ورکړی یدې اتمان شاته یو څوک ستام دي دی ښځو یو خو ښځه په خپله لاند فکره شی ده فکر یې لاند ده او بل چې لږې بل څوک غلط یې کړي نو بیا خامخا دوی یا کار کوي دوی که مظاهرې کوي په یو شکل دې وکړي حق لري چې وکړي عام ان که دا مظاهره بهیې خدای په عبادت کې ورته حساب کړي چې دوی له عمارت نه دا وغواړي چې عمارت مشر تابو ټوله عمارت موږ سره به په رښتیا په وعده سره به موږ ته هغه حقونه راکوي چې الله پاک موږ ته په خپل قرآن کې راکړي دي په پټي کې به مې اکي نکاح به د ما په خوښه وي مهر به د ما وي سپینګیري په سړي ته به مې د پیسو په مقابل کې نه ورکوې په بدۍ کې به مې نه ورکوې چې خو الله پاک په قرآن کې څه ویلي یوازې دره شی نه کم غواړو نه زیات غواړو چې د دنیا ټول کفار سره کښېني دومره حق چا نه ده ورکړی لکه الله پاک ته خپله خوندو مندو ته په قرآن کې ورکړی دا یوه خبره یو بله لاندې مثال خبره درته کوم افغانان ښځو ته په ډېر غټ احترام ګوري که تا فکر کړی یو افغان یو ورور ولاړ شي سعودي ته عربو ته کویټ ته ایران ته هغلته مزدوري وکړي دوه کاله او پنځه کاله تېر کړي بیا د خپلې پیسې راواخلي د خپلې بیبي ته یې په وا کې ورکړي یعنې فرض کړه د یو وزیر مالیې په صفت باندې په کور کې مقرر کړې ده په خارج کې دا خبره نشته ښځه به په خپله پیسې ګټي مېړه به په خپله پیسې ګټي زوی به په خپله پیسې ګټي دا یوه کامیابي د افغانانو دا دنیا کفاره نه ده ورکړی دومه درجه کې یوې مور ته څو نومان اخلي ورته مور وایي ورته ترور وایي ورته خور وایي ورته لور وایي ورته نیا وایي خارجیان ټولو ښځو ته یوه ښځه وایي دا ته په دې پوه شه چې افغانان سیاستو ته احترام لري نو تا د ځواب په مقابل کې ما بیا دا غوښتنه ده چې عمارت څنګه افغانانو انسانانو نارینه وته ګوري په تعلیم کې دغسې زنانه وته وګوري
الحاج رمضان کوچې سي برسره د کوچې سي بیا راځو د چې د اسلامي امارات کله واک ته ورسېدو واک خپل کو دوی لمړی عمومي عفو وکړه او کسانو ته چې له تېر حکومت سره کار کړی و اگر که دوی جنایتونه هم کړي وو که څه هم کړي وو د دوی په اصطلاح البته که دوی هر څه کړي وو دوی عمومي عفو وکړه دا یو څومره ښه اقدام و د یو قومي مشر په حیث یې څنګه معرزو نو اول خو زه دا خبره کوم چې دا د امارات کامیابي لکه مخکې چې ما ویل یو خو په دې کې و چې د خدای تعالی ورسره کومک و او دومه کامیابي په دې کې و چې دوی ټول ولس ته که هغه پاچا و که وزیر و که والي و که شپون و که ګدا و چې په دې حکومت کې یو وخت تېر کړی دوی ورته ملي عفه وکړله یوه کامیابي د امارت د راتګ د افغانستان ته یوه کامیابي دا وه چې دوی ټولو خلکو ته عفه وکړه عفه یې څه وکړله زه بیا یوه خبره کومه د عفه چې کړې دا داسې نه ده چې دا د یو سړي دپاره ده د بل سړي دپاره نه دا عفه ده خو بیا ځنګل ده مخلوق ده بیا افغانستان ده بیا د پښتنو وطن ده امکان دی اوسه ځینې حکومتي خلک مړ شوي یا د شخصي بدۍ له وجې نه یا د خپلو شخصي د مشکلاتو له وجې نه یا د خپلو کامیو تربرو له وجې نه خو نن سبا دا یو وخت راغلی د وایشا وکړو دا طالبان وکړو ینه زه خپله دا پیکین لرم زه خپله دومره فکر او سوچ لرم چې ما له اوسه داسې شی نه درلیدلی چې طالب رانیولی د میډیا او یا د خلکو د طرفو خلکو په مابین کې هغه وزلی هغه خپلې وادی منه درېدلی دی که بیا هم چېرته اسلامي امارات ټیټپوړي چارواکي یا قمندانان یا د دوی کوم کسان چې دي نظامي کسان که چېرته بیا هم دوی عمومي عفو نقص کوي چېرته ځای پر ځای څومره به د امارات باور ته زیان ورسره ورسېږي دا به تاسې اورېدلي تقریبا دا خو دبا زه دوی سره نه یم چې زه داسې وایم چې دا زه په مسؤلیت سره دا خبره کوم تقریبا دوی د دغه څلورو پنځو میاشتو کې دوی خپله سپونه چې په مغه کې قمندانان وو هغه کې د ډلګۍ مشران وو هغه کې ولسوالان وو د دوی د وخت 15,000 نفر یې له خپلو ډلګیانو له خپلو سپونه وباسل هغه څه واچول چې هغو به داسې ځینې ځینې یا په یو کار یا په بل کار یا په بل کار تېروتنې کړې وې او دغه هغه جریان هم روان ده دا تصفیه روانه ده نور هم روانه ده امکان دی اوسه دا څه وي نو طالبان خو هم داسې نه دي چې ټول اسمان راکت وسو دا ټولې ملایکې دي معصوم خلک دي نو دا د یولس ګوتې یو رکان دي طالبان هغه داسې خلاص دي طالبان نوم استفاده کوي هغه عمل ډېر خلکو خرابوي ډیورانټ چې د افغانانو لپاره یوه مهمه مسله ده څه سپاند اسلامي امارت ته باید ډیورانټ څومره اهمیت ولري او په دې اړه باید له ګاونډي هېواد پاکستان سره دریځ څه ډول وساتي دا خو ډېره مهمه پوښتنه هم ده او ډېره سیاسي پوښتنه هم ده زه دا یوه خبره کوم بیا هم تاسو د یو قوم مشر یاست بېخي دا که نه د ولس غوښت د ولس بلدګانه ولس نوی حکومت څه وایي زه داسې وایم که دغه ډیورنډ کرښې فیصله اسانه وایي اسانه کار وایي داسې اسانه خلاصېدلی نو دا به ظاهرشاه خلاصه کړي وه دا به داود خان خلاصه کړي وه دا به نجیب خلاصه کړي وه دا به طریقي خلاصه کړي وه دا به امین خلاصه کړي وه کرمل به خلاصه کړي وه نجیب به خلاصه کړي وه مجاهدینو به خلاصه کړي وه تېر امارات به خلاصه کړي وه اشرف غني به خلاصه کړي وه کرزي به خلاصه کړي وه نو دا ولې نه خلاصېږي دا د حکومتو کار نه ده دا د حکومتو حق نه ده دا د افغانانو د لارو پښتنو چې هغه اوسېږي کته خواته دا د دغو خلکو حق ده د ما له فکره د ما له فکره پاکستان د موږ یو ګاونډي ملک ته موږ سره یې په دې دوو تحولاتو کې ډېر کومکونه کړي دي چې یو د ورشیانو په وخت کې چې موږ سره یې ظلم او وحشت وسو دوی موږ ته خپله غېږه خلاصه کړه په میلاو میلاو افغانان هغلته اوس هم پراته دي دا اوس راغله دا د خدای کومک یو ثواب جوړ شو امریکایان مات شو امکان دی اوسه چې په دې کې د ځینو طالبانو سره یا د ولس خلکو یا شپه ورکړي یا ډوډۍ ورکړي یا ورسره کومک کړي دا خو د مسلمانانو خو بیا اسلام په سرحد نه لري دا به څه وي خو دا طالبان نشي کولی ځان چې دا معامله د یو څه وخت لپاره پاتې شي دا له وخت سره چې د منلي متحد نظارت لاندې لر پښتانه بر پښتانه سره کښېني او د پاکستان پښتنو ته اجازه ورکړي چې خوښه یې تاسې ده که مکمل ازادي غواړي خپل نظام جوړوي د تاسې حق ده که د پاکستان سره یو کېږم د تاسې حق ده که د افغانستان سره یو کېږم د تاسې حق ده که دلته سل متره جګ دیوال جوړ شي دا د اعتبار وړ نه ده په دا شپږ سوه کیلومتره دا به اخر بیا هم په دې خبرې کېږي سیم تېر شوی دی دواړه افغانان پښتانه ټول وروڼه دا په سره بیل شوي دي زه دی خو پاتې شو زه دا د پاکستان یو څه ناڅه له خپل ولس سره م زیاتی بولم افغانانو پښتنو سره م زیاتی بولم د دې په خاطر یې بولم چې موږ ته ټول پښتانه یا سړی پلو بټی لري څوک چې یو لختای معلوموي یو پلو معلوموي ګاونډي راغواړي چې راځه ورور دا ما د تا په منځ کې ټاک ته ته به اوبو په دغه لار ولې زه بیا په دغه لار ولم دا خو دوی په خپله یې په یوه طرفه توګه راولاړ شوي دي چې دا ځمې خطر جوړوي
څو سیمې خاردار خېز 100 متر جګ دیوال شپږ 100 کیلومتر جوړ دی دا د هغه پر دې اعتبار وړ نه ده چې زارو بر پښتانه کې نه دي د منل متل نظارت لاندې او بیا په تیر کوزه پښتونو ته واک اختیار وړ نه کلسی چې ته چا سره یو کیږي ځان ته خپل نظام جوړه پاکستان سره یو کیږي افغانان سره یو کیږي بیا ډیر حق دی ته لاره پښتونو ته له پاکستان په شمول چې دا یا نور غونډي هودونه ایران تاجکستان ازبکستان او په ممکن له ټول نړۍ سره تعامل یا د اړیکو جوړول څومره مهم دي په دې برخه کې باید نوې حکومت څوک دا دومره مهم دي خو افسوس دغه ده چې هر کله اړیکې خېسي د غونډي ممکنه بیا د تجارت په سیاست باندې بدلېږي اینه مقصد تجارتي لارې راواخلي د ویش بارډر راواخلي سیاست یې بدل کړي باندې د غلام خان بارډر راواخلي یي تجارتي دغه یو د انسانيت او د بشريت په خاطر باندې خلاص ځای نه هم د پاکستان ورسونه استفاده کوي هم افغانان استفاده کوي خو چې بده یو بګی چې یا طالب یا د حکومت سره د افغانستان حکومت سره یا د دوی مخالفت راسي یا خدای نه خاصه جنې کارونه به د افغانان حکومت څخه کړي چې د خپل سیاست به راخستي په تجارت به بدل کړي خو بیا په ډیره کې دا کار پاکستان کړی دی چې هر کله به دې وپېږي چې ما دلته یو سیاسي ګټې دي دوی سرخه د افغانانو په مخ باندې وتړي دا د خپل ملک او خپل ولس سره ظلم دی دا د افغانانو سره ظلم دی خو کار د هېڅ څه وخت تجارت سیاست کارونه کوي کوچی صاحب کوچیانو کې به هم وي په ټول افغانستان کې هم شته دي د کار کولو پوهنتونونو څخه زیات شمېر ځوانان فارغېږي تیره ورځ عمران خان هم دا خبره کړې وه چې موږ افغانستان ته بشري قوه لیږو تر څو هلته دوی کار وکړي افغانانو لپاره په اداراتو کې څه سپانوی دولت باید څومره ځوانانو ته او هغو کسانو ته چې په کار پوه وي په خپل حکومت کې ورته ونډه ورکړي تر څو خلکو ته خدمت وکړي نو دا خو صاحب یو ساده متل دی ولې پردی زوی خپل ړنده لور هم کړ ده چې یو سړی خپل یو سیاستمدار و تعلیمته ولري یو سیاستدان ولري یو اقتصادپوه ولري یو انجینر ماسټري ولري یو ډاکټر ولري نو هغه په کار ده چې دا خپل واک او دا خپل صلاحیت مغته په لاس کې ورکړي چې خو په دغه تجربه نوره لغنه زیاته شي بل دا خپل کور ده خو دلته یوه خبره زه درته کوم دا خبره ما هم اورېدله دلته یو حساب بل هم روان ده چې دلته کومه خبره د پاکستان خوا وشي چې مثال دا دنیاوال دې راولاړ شي د افغانستان کې داسې داسې دغو شیان نیمګړتیاوې راغلي دي په دې کې کومکونه ورسره وکړي نو دنیا نه وغواړي بیا دا دنیاوال د ځینې خلک دا خبره راواخلي چې چپ چای د پاکستان پر ودرېږي نه دا د پاکستان حکومت یا عمران خان دا خبره کړې ده زه هم که دا خبره شخصي ده کړي دا انشاءالله افغانان یې که مني که نه مني دا خپله طالبانو ته یې منلو وړ نه ده ولې طالبان خپله آزاد او خپلواک خلک دي شکر د افغانستان خپلواک ملک ده د چا د نیکې مشورې ته هر چا ته لبیک وایي که پاکستان یې ورته لبیک وایي که ورته ایران یې لبیک ورته وایي خو زه یوه خبره په خپل امارات باندې دا غږ کوم چې تاسو له ټولو دنیاوالو سره ښو روابطو ته له اندازې زیات ضرورت ده خو شپږو ملکو ته هم ډېر ضرورت ده چې هغه له تاسو سره همسرخط دي هغه خپل ګاونډي ملکونه دي خدای پاک هم وایي او پښتانه هم وایي وایي خپل دې کوم خپل چې ماښام یې اور ویني او سهار یې کور ویني چې پاکستان له موږ سره 2500 کیلومتره سرخط لري په کار د موږ ورسره ښه ګاونډیتوب ولرو دغه سره اسه مثال چین ده تاجکستان ده ازبکستان ده ترکمنستان ده ایران ده دې موږ سره ټول سره ښه اړیکې ولري او دوی له موږ سره ولري رغېدم نسته ډېره مننه په کوچۍ صاحب چې راغلی سره په مرکه کې مو ګډون وکړ بس خدای هم قدر وکړه خدای مې عزت کې ولري رئیس صاحب تاسو د خدای ژوندل لري او بل زه خپل ټول مډیاونه یا ټول تلویزیونونه ټول رادیوګانونه ډیر شکر گزار په دې ما چې دوی هم د خیر غږ دنیا او لسو ته رسوي هم د شر او د فساد غږ رسوي نو دا که تاسو نه وي تاسو د ولس سترګې وي تاسو د ولس غوږونه وي تاسو د ولس ژبې وي تاسو د ولس فکرونه وي تاسو د همیش خدای پاک په روا وکړو چې کامیاب وو سرلوړي وو عزتمند وي مننه قدرمنو لیدونکو دا وزنګړې مرکه چې درته په هیواد کې د روسیې سیاسي تحولات او د دوی په اغیزو په هیواد کې د نوي حکومت موثریات او د دوی له خوا باید ولس ته څور کړل شي ولس سره باید دوی چالو چلان سره ډول د نړۍ سره تعامل او ګوندوي هیوادونو سره ښه اړیکې پالل څومره مهم دي په همدې اړه مو نن زنګړې مرکه لرله تر بیا چې زه قیومي په بل زنګړې مرکه کې درته حاضرېږم تر هغې مو په لوی مهربان خدای سپارم ښه وخت